وبرکاته. ستاسو پښتو ته او مینې ته او مونږ له عزت راکولو ته خلک وایي یو لیش سلام خو زه درته وایم چې لس لیش ته سلام مې دی درته چې یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروت وم زار لکه د مار رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار او رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره په لار کې درته پروت پی مردار لکه د مار دوه شعره چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یه زړه یلی ونې شي څه په ګډو وډو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړي نوکان درنه وباسم هلکه چې نه کښېنئ ښه مستي کوئ چې څوک ورته نه وایي جانان د پولۍ پړق ته ناست دي د ښایستونو خاوندان د پولۍ پړق ته ناست دي دا بعضې جینکۍ محبت غر کې کړلی او دا بعضې هلکان د پولۍ پړق ته ناست دي دا بعضې جینکۍ محبت غر کې کړلی دا بعضې هلکان د پولۍ پړق ته ناست دي او په هر یو شعر کې دا الله پاک ناشکري کړې ده ملګرو ځکه شاعران د پولۍ پړق ته ناست دي چې چا ویل بغض کینه په تربورانو کې سیوا ده او ما زر وویل چې نه په رقیبانو کې سیوا ده اوس هغه بیماري مې د قام سترګو له راغلې اوس دغه بیماري مونږ شاعرانو کې سیوا ده تازه چې د یارانو نه خفه یم یارانو ټوټس کې شان نشه مې په یارانو کې سیوا ده چې رالی غواړی مور ورځی حد دی رالی غواړی مور ورځی حد دی او بچی ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی رالی غواړی مور ورځی حد دی او بچی ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی او پخو هوټلو کې به ښه طعامونه وي خو پخو هوټلو کې به ښه طعامونه وي خو بس زما خوښه ده د مور د لاس ډوډۍ حد دی او حسن پرسته یم د چا ښایسته سپک نه ګورم منیره حسن پرسته یم د چا ښایسته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي یار خو جینکۍ حد دی حسن پرسته یم د چا ښایسته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي یار خو جینکۍ حد دی او بل په مرۍ باندې تورې زخې واه بل په مرۍ باندې تورې زخې واه په نرۍ دنګه سپینه پوزه یې نتکی حد دی او ځکه ستا خوښه نه وه مور جوزه یې نه غواړم ځکه ستا خوښه نه وه مور جوزه یې نه غواړم ته خو یې وینه یو نظر که نابی حد دی چې زړه زما زړه نه دی د زړه نه مې انکار کړی دی محبت غرق کړم د هر څه نه مې انکار کړی دی او ته چې واده شوې زما دغه پښتو بس دی که نه ته چې واده شوې د واده نه مې انکار کړی دی چې زړه مې پرې بایللی دی ښه ښکلی دی مړه نازولی دی ښه ښکلی دی نن ماښام مې بل ښکلی لیدلی دی هر چا چې ساتلی دی ښه ښکلی دی نن ماښام مې بل ښکلی لیدلی دی هر چا چې ساتلی دی ښه ښکلی دی او خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس پې خبر شوم چې زما په خرچو ځان ساتي خپلو کې ما او رقیب دواړه دشمنان ساتي اوس پې خبر شوم چې زما په خرچو ځان ساتي او زه په هغه باندې مین هغه په بل مین دی پیسې زما دي او هغه پې خپل یاران ساتي زه په هغه باندې مین هغه په بل مین دي پیسې زما دي او هغه پې خپل یاران ساتي او دا خو مې ستاره تکبر ستنې راښکته کړلې ضمیر د ځان سره درانه یاران ساتي یو څو شعر یې دا ته په ترنم کې وایم خو اورم خود غرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ
کې راشي هر څور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي د پښتو په معاشره کې چې ډزور شي د پښتو په معاشره کې چې ډزور شي روغ وشي ګناهګار پکې خور شي خود غرضه پلار وزه شلو مور شي د پښتو په معاشره کې چې ډزور شي روغ وشي ګناهګار پکې خور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي که د کور او د جایداد تقسیم کې دی نو که د کور او د جایداد تقسیم کې دونو او دار سمې د ضرور زما د مور چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي که د کور او د جایداد تقسیم کې دونو که د کور او د جایداد تقسیم کې دونو دار سمید ضرور زما د مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي او په یو چا باندې مین یما مولا سیوا او په یو چا باندې مین یما مولا سیب یو تعویذ را لپکار چې زړه مې تو چې لالچ په منځ کې راشي هر څور شي خو چې خوي نور ورور وي او یار یار وي خو چې خوي نور ورور وي او یار یار وي چې خراب شي نو جدا دې سکرور شي او چې لالچ په منځ کې راشي هر څه